وسي اول براشو مهمو خبرونو راپورت البته د افغانستان د انتخاباتي رایو شمیرنه روانه ده خو یو شمیر کاندیدان د مخ ځان بریالی ګڼي په کانګرس کې دیموکراتان کوشش کوي جمهور رئیس ترامپ استیزا کړي او د منی د پیل سره د امریکا په ځینو ایالتونو کې درنې واورې او طوفانونه شروع شوي درنو لیدونکو یو یادونه داده چې د افغانستان د وروستیو پرمختګونو په باره کې به خایسته سعادت لامې موږ سره د افغانستان د انتخاباتو په اړه باندې معلومات شریک کړي چې دی به راسره او تر څنګ یې د کانګرس له خوا نه د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د استیزا کولو په اړه به نسیم ستانزی صاحب په خپرونه کې او د افغانستان د سیاسي تحولاتو او امریکا سره په روابطو به د ښاغلي علي احمد جلالي صاحب نظر هم واورئ. هیله ده چې خپرونه وګورئ. رازم د خبرونې اول مطلب ته په افغانستان کې د شنبې ورځې د ټاکنو د رایو شمیرنې پیل شوې دي. یو شمیر کاندیدانو د کمیسون د اعلان ډیر مخکې پالنی ډول خپل بریا اعلان کړی ده او د سیاسي سیالیو تر څنګ په ځینو سیمو کې د نامنیو راپورونه هم رسېدلي دي. د دې ټولو مهمو مسایلو وروستی حال به په کابل کې د خپلې همکارې ښایسته سعادت لامې نه واخلم چې دی راسه په خپرونه کې ده. ښایسته جانې، تاسې ستړي مه شئ، ورځ هم په خیر شه، وخت هم په خیر شه. یوه لنډه پوښتنه کومه چې دغه ولکه د نامنۍ باره کې معلومات موږ سره شریک کړئ. بله، ډیره مننه له تاسو نه. لکه څنګه چې تاسو په رپورټونو کې هم اوریدلی دي، یو لړ بریدونه په ځینو لرې پرتو سیمو او ولایتونو کې شوي دي چې یو پکې د غزنی ولایت دی. خو په پلازمینه کابل کې نن تودې خبرې د ځینو کاندیدانو ادعاوې وې چې شوي دي. نن په خپله د ولسمشریزو ټاکنو کاندید عبدالله عبدالله د بریا ادعا او اعلان وکړ. هغه زیات شمیر خبریالان راغوښتي وو خبری کنفرانس ته، او په دې خبری کنفرانس کې ول چې نتایج به د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا اعلان شي، خو موږ تر ټولو زیاتې رایې ګټلې دي. او دا آشنا صاحب په داسې حال کې ده چې د رایو رسمي شمیر هم تر اوسه پای ته نه دی رسیدلی، او دا لړۍ اوس هم دوام لري. او همدارنګه د دې تر څنګ باید د شکایتونو کمیسیون هغه شکایتونه چې تر اوسه پورې درج شوي دي، او په پرونۍ خپرونه کې موږ د میرمن شیروانی څخه واورېدل چې حتی شمیر یې 2200 هم زیات دی، دا باید وڅېړل شي او تر دې وړاندې بیا ابتدایي نتایج اعلان شي. په همدې اړه زما همکار حکمت سروش یو ډیر په تفصیل سره رپورټ برابر کړی دی چې راځي په ګډه واورو. بیا هم زه ستاسو په خدمت کې. د افغانستان تر ولسمشریزو ټاکنو دوې ورځې وروسته د ولسمشري نومان ډاکټر عبدالله عبدالله وایي چې د دوی ارزونې ښیي چې په ټاکنو کې لوړه رایه اخیستې. ښاغلی عبدالله وایي چې په اوسني وضعیت کې ټاکنې دوهم پړاو ته نه ځي، او د ثبات او همپالنې ټیم به راتلونکی حکومت تشکیلوي. رایه ما در انتخابات بلند است. نتایج البته کمیسیون های انتخابات اعلان میکنند، کمیسیون مستقل انتخابات، اما ما با رأی بلند آمدیم الحمدلله. دا په داسې حال کې ده چې د محمد اشرف غنی په مشرۍ د دولت جوړونکو ټیم مرستیال امرالله صالح وایي چې د دوی معلومات ښیي چې په ولسمشریزو ټاکنو کې د دوی ټیم تر نورو سیالانو ډېره رایه وړې ده. د شپېته تر اویا سلنه رایه خلک موږ ته ورکړې ده، خو دا باید رسمی شکل د کمیسون لخوا اعلان شي او وویل شي. او په همدې خاطر زه منتظر یم چې کمیسون څه وایي، او هر څه چې کمیسون ووایي هغه موږ په درناوی کوو او احترام لرو. خو د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي هیڅ نومان حق نه لري چې د دوی لخوا د پایلو تر اعلان وړاندې خپله بریا اعلان کړي. ټاکل سوی کمیسون د ولسمشریزو ټاکنو لومړنۍ پایلې د تلې پر 28مه او وروستۍ پایلې د لړم پر 14مه اعلان کړي.
این وظیفه کمیسیون مستقل انتخابات است که نتیجه ابتدایی و نتیجه نهایی را اعلان بکنه. پیش‌داوری از یا سبب مخشوش ساختن اذهان عامه و افکار عامه میشه و این در کل پروسه را صدمه میرسانه و این خلاف قانون هست. در ټاکنو کمیسیون معلومات ښیي چې د رایې په 3,216 دېرش مرکزونو کې 2,000,000 د پاسه 196,000 کسانو رایه ورکړې. د دغه کمیسیون په خبره چې د پاته 186 مرکزونو د رایه ورکوونکو شمیر به هم ژر معلوم سي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل. خایسته جان، تاسو دا د ټاکنو او روان وضعیت په اړه د کاندیدانو نظرونه ما اوریدلی دي. دوی دا د انتخاباتو د نتایجو په اړه مشخصا څه وایي، خصوصا د ښاغلي غنی ټیم؟ تاسو سره زه باید یوه بله مسله هم شریکه کړم. د ولسمشر غنی د ټیم د مهم غړي، البته په خپله د دولت ساز د ټیم لومړی مرستیال امرالله صالح سره ما پرون یوه ډیره مفصله مرکه درلوده. هغه د نورو مسایلو تر څنګ هم په همدې برخه کې وویل چې هغه د شپیتو فیصد پورې رایې دوی ګټلې دي، خو دا خبره یې وکړه چې موږ دې ته منتظر یو چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون به دا اعلان کوي او موږ د دوی د اعلان او پریکړې درناوی کوو. په دې ترڅ کې ځینو غبرګونونه هم ښودلي دي. مثلا په خپله متحده ایالاتو د کاندیدانو څخه غوښتنه کړې ده چې د مخکې له مخکې قضاوت نه ډډه وکړي. دا خو یو د خلکو فکر مخشوشوي، خو له بل اړخه خلکو ته یو ډول سوالونه او په خپله په بهیر کې یو خنډ رامنځته کوي، ځکه دوی وایي چې قانوني بهیر باید خپل مراحل قدم په قدم طی کړي او دوی هم دې ته باید په تمه واوسي. جنرال میلر په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو مشر، جنرال آستن سکاټ میلر په افغانستان کې د پوځي او ملکي ځواکونو ترمنځ د همکارۍ او همغږۍ ستاینه وکړه او ویل چې دوی په ډېرې میړانې سره وکړای شول چې د انتخاباتو په ورځ د خلکو امنیت تامین کړي. هغه ویل چې دوی ډېر ښه او ښه وځلیدل. خو بیا هم راځم خپلې مرکې ته چې ما مخکې یادونه وکړه، په خپله امرالله صالح د نورو مسایلو تر څنګ د ائتلاف هرکلی هم وکړه او هغه هم د جمعیت د ګوند اجرایوي رئیس عطا محمد نور سره د ائتلاف مسله هم یاده شوه. د دې تر څنګ د ګلبدین د وروستیو څرګندونو په اړه مې هم ترې پوښتنه کړې ده او د ولسمشر پخواني ولسمشر کرزي د وروستیو څرګندونو په اړه مې هم ترې پوښتنه کړې ده چې راځي په ګډه وکړو. زه د پخوانی والي صاحب عطا نور د الامیس هرکلی کوم. په یو ملک کې معاملې هر کله او همیشه روان دي. دا معامله د څه شی په سر ده او که موږ خپل خلکو سره هوکړه کوو، دا هم یو معامله ده. خو تاسو په خپل انتخاباتي هغه کې ویل چې موږ معامله نه کوو. معامله دوه ډول معامله دي. یو معامله د راکړه ورکړه ده، یاو معامله هغه دی چې خلک په یو صف درېږي او وایي چې موږ د ارزښتونو څخه دفاع کوو. زه فکر کوم چې کچیرې د عطا محمد نور او د دولت ساز ټیم په منځ کې کوم تفاهم شته، هغه د افغانستان د ملي ګټو دفاع په خاطر دی. د اعلامیه څخه خو داسې ښکاري چې کوم تفاهم شته. او رئیس جمهور قبلی با تعداد زیادی از سیاسیون کشور اعلامیه ای را نشر کردن و گفتن که این انتخابات صلح را در کشور برهم خواهد زد. ما به حال رئیس جمهور قبلی و کسانی که با او همصدا میشن بر ضد پایه اساسی افغانستان که وثیقه ملی ما قانون اساسی ابراز نظر میکنن، ما به حالشان تأسف میکنم. نباید حس خودخواهی قیمتش سرنوشت یک مملکت باشه. متاسف هستم بر از اونا و با هر اعلامی که این چنین صادر میکنن تجرید میشن در جامعه و شدنم. در تاکنو دورزی
اصلی ګټونکي ستاسو په نظر څوک دی؟ یو خود ټاکنو ګټونکي دي چې وروسته بینانیږي، یو د ورځې ګټونکي دي. د خلکو خبرګونونو ته چې ګورو، هر څوک یو بیل نظر لري. ستاسو په نظر اصلي ګټونکي څوک دي د ورځې؟ اصلي ګټونکي هغه بودا سړی و په ننګرهار چې غوښتل د خپل عمر هیله پوره کړي او رای ورکړي. اصلی گتون که آقا نولس کلانا انجلای و چه وشتل پلوم رایزل خپل رای و کاروی. اصلی گتون که ده شهید سرتیر مور و چه لارلو ده مرکز تا و خپل رای و کارول و وشتل چه لده لیاره خلکو تا وخایی چه زما زوی او زما زامن او زما زره شهادت په هیڅ نه و د یو ارزښت په خاطر و. بعضی از سیاسیون دیگه مثل آقای گلبدین حکمتیار که میگه که اگر در انتخابات تقلب صورت میگیره افغانستان به بحران میکشه و ما خودم استاده میشم، این هم یک تشویش و یک نگرانی را بر مردم ایجاد میکنه. بیچاره حکمتیار، ما بر بعضی ها دلم می سوزه، بس جمله دفتن بر آقای حکمتیار با این نظراتش که چقدر روزمره به طرف تجرید می برش. فعلا بزرگترین دشمن حکمتیار مصاحبه‌هایش است. بعد از انتخابات آیا حاضر به هستن که قدم نخستین قدم را برای تأمین صلح بردارن و برای مذاکرات یک زمینی بسیار خوب را با طالبان مساعد بسازن؟ اولین و بزرگترین گام را که ما به خاطر صلح برداشتیم انتخابات بود. ولی طالبان خود مخالف با انتخابات بودن. شما تا یک حد صد رای مذاکرات صلح نشدین؟ تمام قربانی ما به خاطر انتخابات و اراده ملت است. داستان ما داستان انتخابات و صلاحیت دادن به مردم است. یک قرن مبارزه مردم افغانستان از مشروطه خواهی تا امروز به خاطر همی بوده که کودتا، کور ساختن، دسیسه، توطئه، استخبارات، انقلاب گم شوه، مردم خودش رای بده. هر گروهی که در برابر اراده ملت استاد شوه می بازه. طالب که میگه من انتخابات نمیخوایم، میانه که من ملت نمیخوایم. این منطق نداره. انتخابات برای امرالله و اشرف غنی دایر نشده بود، انتخابات به ملت افغانستان دایر شده بود. طالبان ادعا دارن که ما میتونیم با داعش مبارزه بکنیم، ولی حکومت مزاحمت میکنه. بعضی قسمت هایی هست که مثلا ادهاک یک همکاری استثنایی صورت میگیره. مثلا در قسمت واکسین طالبان ایره پذیرفتن که ما میگذاریم که واکسین بعضی از پروژه هاش عملی شود. آیا در قسمت مبارزه با داعش امکان همی همکاری استثنایی خواهد وجود داشت؟ طالب و داعش از دید جنتیک و ذات فکری یکی هستند. هر دوشان تروریست هستند. ما بین داعش و طالب فرق نمیگذاریم. مرکم واورید خایسته جانی، پوره جزئیات سره و پوره تفصیلم در رو دام داسه و. بله بالکل، ځینې نور مسائل هم دي چې ما ورسره خبرې کړې دي. له بده مرغه موږ په تلویزیونی خپرونه کې زموږ وخت دی اجازه نه راکوي، خو قدرمن لیدونکي کولی شي چې په ویب پاڼه کې د دې مرکې پوره او مکمله بڼه وګوري. همداسې هم د موږ هم لیدونکو ته ویو چې خصوصا د فیسبوک په پاڼه باندې به هم ورته خپره کړو دا معلومات تازه په تازه. کور ودان ښایسته جانې، ډېره مننه، ډېر تشکر. درنو لیدونکو، د افغانستان پر روان جنگی او دغه سیاسي جنجالونو کې د ناحله وضعیت په اړه باندې خصوصا د انتخاباتو په اهمیت د کورنیو چارو د پخوانی وزیر ښاغلی احمد علی احمد جلالی صاحب چې دلته په واشنگټن کې د ملي دفاع په پوهنتون کې استاد هم دی، دوی ما سره په سټوډیو کې نن دي او یو لنډ نظر به د دویم واخلم. هیله ده چې موږ سره اوسئ. جلالی صاحب، تاسو ستړي مشئ، پروګرام ته په خیر راغلی. اجازه راکړئ د اول د انتخاباتو مسله راواخلو چې د جمهوري ریاست انتخابات هلته شوي دي. ستاسو په نظر باندې دا څومره مهم و چې باید په داسې اساس وخت کې دا انتخابات شوی وی، او چې اوس وشلو دا د افغانستان په وضعیت باندې څه ډول اغېز کولی شي؟ انتخابات یو ضروري شوی ځکه د افغانستان اساسي قانون
د افغانستان د نظام به دوام د پاره یو ضروری ک انتخابات نه وای شوی دا به لوستنز و د افغانستان دغه نون اتلس کلو کې چې دا نظام ټینګ شوی دی د اساسي قانون په بنا باندې مشروعیت لري نو ځکه چې دا انتخابات نه وای شوی او لبلی خو کسان چې ادعا کوي چې سوله امنیت لري سوله امنیت لري مې د سول په برخه کې هیڅ اقدام تر اوسه پوري نه دی شوی ل امریکا سره طالبان خبرې په ټپه درېدلې دي د افغانستان له حکومت سره دوی خبرې نه کوي نو ځکه سوله یو مفهوم شی ګرځیدلې ده اما مهم دا ده چې د نظام د بقا د پاره د دولت د مشروعیت د پاره انتخابات د اساسي قانون د ایجابات سره سم یو ضروري کار شوی که نه وای شوی دا به یو قانوني او د مشروعیت خلا را مسئله یعنی اغیز به مثبتي اغیز مثبت دی او که نه وای شوی اغیز به ډیر منفی وي ډیر منفی راشم اغیز پاره جلالی صاحب اوس خو انتخاباتو شو ډیر احتمال داسې دی نظر د پلان نه چې نتایج به اعلانیږي او نوې حکومت به جوړیږي سمه ده نوې حکومت به څومره د توانایي ولري چې د افغانستان مهمو مسایلو لکه د طالبانو سره د پخلاینې مسله لکه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله چې طالبان په خپله مطرح کوي او تر څنګ دا د کورنیو سیاسي اختلافاتو د دې د کنټرول او د مخکې وړلو او حلولو توان به ولري فکر کوي او نوې حکومت په لډیر لویو چیلنجونو ننګونو سره مخامخ وي خدای دې توفیق ورته ورکړي خبره ده چې انتخابات په هر هیواد کې چوي حتی په ډیرو پرمختللو هیوادو کې تفرقه راولي خلک سره جدا راولي ګټونکي او بایلونکي موجود وي اما په هغو هیوادو کې چې نهادونه موسسات بنسټونه قوی وي هغه کولی شي دغه خلاوې بیرته ډکې کړي په افغانستان متاسفانه بنسټونه ضعیف دي نو لوی درایت غواړي د دولت لپاره چې بیرته خلک سره راټول کړي او خلک راټول کړي او په یو ملي ډایرکشن په یو ملي استقامت سوق کړي دا به لوی چیلنج وي دولت لپاره مخصوصا په دې 15 کلو کې متاسفانه په افغانستان کې جدایګان ډېر راغلي دي سیاسي جدایګان قومي جدایګان راغلي دي او د دوی دغه لپاره لوی درایت او دغه غواړي دولت مرجی غواړي په افغانستان کې فکر کوي چې دا به د نړیوال ټولنې او په خصوص د متحده ایالاتو غوښتنه منباسي کڅ بل څه به چې تم لري دي د متحده ایالاتو نړۍ غواړي چې افغانستان کې ثبات راشي ثبات په اشخاصو نه راځي ثبات په قانونیت باندې راځي ثبات په جمهوریت باندې راځي ثبات په دې راځي چې د افغانستان ټول خلک سره ټول کړي شي او د ملي اجندا په اساس باندې ورته استقامت ورکړي شي که لګي مشخص کوم د افغانستان د نوي حکومت لپاره یو وظیفه چې تاسو ډیر مشکلات به ولري خصوصا د طالبانو په برخه کې د امریکا او د طالبانو د مذاکرون سربیره غو موضوع نه بیل چې د افغانستان مربوط به دوی په څه ډول کولای شي چې د طالبانو سره د سولې یو خبرې یا مذاکره یو ډول شروع کړي څه ډول کم زینه طالبان یو طرف د جګړې دی او بل طرف د افغانستان دولت دی سوچ د افغانستان دولت ترمنز او د طالبانو ترمنز مستقیمی خبري و نشي د دې احتمال ډیر کم دی چې په افغانستان کې سوله راشي او یا داسې افورون رامنځته شي چې هغه په اساس باندې په افغانستان کې سوله په خلای نه راشي نو دا مهمه خبره ده طالبان باید ومني چې مقابل طرف د افغانستان حکومت دی او د افغانستان حکومت هم باید داسې یو ټیم جوړ کړي چې د افغانستان د ټولو سیاسي اجتماعي او مذهبي قومي نمایندگان پک شامل دي په اساس ولا کېدل شي بل یو لا نظرم بل اخلم چې اوس که چیرته د انتخاباتو کې فرض کو چې برحال جمهور رئیس اشرف غنی بیا کاندید شي او وګټي انتخابات تاسو د امریکا او یعنی د واشنگتن او د کابل روابط څنګه ګوري د واشنگتن روابط له دولت سره ده چیرته چې په افغانستان کې د انتخاباتو په نتیجه کې یو مشروع ګټونکی رامنځته شي په هغه صورت امریکا له هغه دولت سره معامله کوي امریکا د افغانستان له دولت سره ستراتیژیک اشتراک لري او یا دغه لري قرارداد لري معاهده لري بله او په هغه اساس له دولت سره د ارتباطات دي یعنی بنسټیز روابط د دولت په دولت په سطح پورې دي مننه صحیح پوه شوم چلی سب کور ودان ډیر تشکر تاسو افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع همداسې د آشنا تلویزیون مهم خبرونه ګورئ او اورئ
د تیرې سې شنبې په ورځ د امریکا د ولسي جرګې مشر نانسي پلوسی اعلان وکړ چې د جمهور رئیس ټرمپ په اړه به د هغې معاملې په تړاو باندې طاقت وشي چې ګویا د اوکراین د جمهور رئیس ولادیمیر زلینسکي سره یې غوښتنه کړې ده چې د خپل اوسني انتخاباتي سیال جو بایډن د زوی هنټر بایډن د تجارتي معاملو په اړه طاقت وکړي. تفصیل به د نسیم ستانزي صاحب نه واخلم چې دی د کانګرس د ماڼۍ نه مخېن البته په خپرونه کې دی. ستانزي صاحب، ستړي مشي، دلته اصلي قضیه په دې ټوله پروسه کې څه شی ده چې ډیموکراټان غواړي د جمهور رئیس ټرمپ نه خصوصا د اجراتو خلاف طاقت پیل کړي؟ اشنا صاحب، مننه تاسو او قدرمنو لیدونکو ته سلامونه وایم. اصلي قضیه لکه څنګه چې تاسو یو برخه ذکر کړله، همدا ده چې د امریکا یو رسمي مامور د استخباراتو رسمي شکایت کړی دی چې ولسمشر ډانلډ ټرمپ د یوکرين له ولسمشر سره په ټلیفون خبرې کړې دي او له هغه نه دا غوښتي دي چې د جو بایدن په برخه کې تحقیقات وکړي. نو څرګنده ده چې جو بایدن خو انتخاباتي سیال ده د دیموکراتانو لخوا نه په جمهور ریاست په انتخاباتو کې. دیموکراتانو هم دغه ټکی کلک نیولی دی چې دا له قانون نه شخصي ګټه اخستل دي. خو ولسمشر ډانلډ ټرمپ وایي چې د کوم داسې غیر قانوني کار نه ده کړی، بلکې د ټلیفون کړی ده او عادي خبرې ورسره کړې دي. نو پرون یې په ټویټ کې ویلي دي چې دی غواړي د نورو امریکایانو په څیر دا حق ولري چې له هغه چا سره چې پر دې تور لګولی دی او د خبرې په ناسم ډول وړاندې کړې دي وګوري. یوه برخه تفصیل به په راپورټ کې وګورو. واشنگتن دې ته ځان چمتو کوي چې د ولسمشر ټرمپ له خوا نه د قانوني سرغړونو په برخه کې تحقیقات وکړي. دیموکراتان وایي چې د امریکا د نظامي مرستو په بدل کې چې تقریبا 400 میلیون ډالر کېږي په یوکرين فشار راوستل شوی دی چې د ولسمشر ټرمپ د انتخاباتي سیال جو بایدن او د هغه د زوی هنټر بایدن د تجارتي معاملو په اړه تحقیقات وکړي. خو جمهوري غوښتونکي وایي چې دا د دیموکراتانو لخوا نه د تیر په څیر یوه بله سیاسي دسیسه ده. د دې سیاسي جنجال زړه د ولسمشر ټرمپ او یوکرين د ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي ترمنځ خبرې دي. په دې ټلیفوني خبرو کې ولسمشر ټرمپ د جو بایدن د زوی په برخه کې د نوو تحقیقاتو غوښتنه کوي. همدارنګه د دې تحقیقاتو غوښتنه هم کوي چې جو بایدن د یوکرين د څارنوال د برطرفولو په برخه کې څه ناقش درلود. د اوکراین ولسمشر او د هغوی خلک احمقان نه دي او نه امریکایان احمقان دي. هغوی له خو ګوتې نه په نیولو او فشار راوړلو پوهیږي. کله چې هغوی وویني دا کار روان دی او دا کار هو به هو هم دغه شان وو. خو ولسمشر ټرمپ وایي چې د امریکا د نظامي مرستو او د ټلیفوني خبرو ترمنځ هیڅ تړاو نشته دی. خو سره له دې هم دیموکراتانو بل سیاسي دسیسې ته مټې نغاړلې دي. په همدې لړ کې سپینې ماڼۍ د ټلیفوني خبرو متن خپور کړ. په هغه کې ولسمشر ټرمپ د جو بایدن او د هغه د زوی نمونه یادوي. په دې کې ټرمپ په دې اړه پوښتنه کوي چې آیا بایدن له خپل نفوذ نه کار اخیستی دی که نه چې د یوکرین د څارنوالۍ د تحقیقاتو مخه ونیسي. دا ټلیفوني خبرې بالکل سمې وې. د اوکراین جمهور رئیس پرون وویل چې پر هغه فشار او یادې ته ورته کوم څه نه دي راوړل شوي، هیڅ ډول فشار پرې نه دی اچول شوی. د ولسمشر ټرمپ شخصي وکیل روډو جولیانی هم د یوکرین له چارواکو سره څو مجلسونه کړي دي. که ولسمشر پریکړه وکړي چې زه ګواهی ورکوم، بله شکه به زه ګواهی ورکړم. که څه هم زه فکر کوم چې ادم شیف په غیر قانوني ډول رئیس دی، هغه د دې دوا په تړاو مخکې تر مخکې قضاوت کړی دی. ولسمشر ډانلډ ټرمپ څلورم جمهور رئیس دی چې له قانون نه د تخطی په تور له تحقیقاتو سره مخامخ کیږي. د دې توقع نه کیږي چې د کانګرس په دواړو خونو کې به محکوم شي، ځکه چې جمهوری غوښتونکي په سنا کې اکثریت لري. خو داسې ویل کیږي چې د ولسمشرۍ په اړه دا تحقیقات د 2020 پر انتخاباتو ناوړه اغیزې کولی شي. او راځو په منځني ختیځ کې وضعیت ته. د یمن حکومت او ایران په نړۍ کې د ترګرو اصلي ملاتړی دی. د یمن د بهرنی چارو وزیر حوسی جنگیالی یاغیان بللې دي او د سعودي عربستان نه غوښتنه کړې ده او مننه کړې ده چې د یاغیګرۍ سره مبارزه کوي. خو حوسیانو ادعا کړې ده چې په جګړو کې ډیر پوځي وسایل او د سعودي سلګونه پوځیان نیولې دي. د ایران لملاتړ څخه برخمن حوسی جنگیالیو د یک شنبه پوره ځویل چې له سعودي سره د یمن پر سرحد برید کړی او ګڼ پوځي وسایل او سعودي پوځیان نیولې دي. سعودي عربستان چې د حوثیانو پر ضد د نړیوال پوځي ائتلاف مشري کوي، د حوثیانو د شنبې ورځې د برید په اړه څه نه دی ویلي.
ادت العمليه خلال يومها الاول په لومړۍ ورځ عملیاتو په ترڅ کې د دښمن لیکو ته ډېر تلفات واوښتل او همدارنګه ګڼې وسلې او زرګونه کسان ونیول شول. یان وایي چې دوی به 350 کسان بیرته خوشی کړي. د یمن د بهرنیو چارونو وزیر محمد عبدالله الحزرمی د شنبه په ورځ د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلی ته د وینا په ترڅ کې د حوثیانو پر کړنو سخته غوسه وښوده او د دغې ډلې ملاتړ هیواد ایران یې په نړۍ کې د ترهګرۍ اصلي سپانسر وباله. وقد الحقت ایران باليمن مونږ نن د هغه جګړې له امله ژوبلیو چې د ملیشو لخوا پر مونږ ټپل شوی ده. هغه ایډیولوژیکي ملیشې چې د خپلو موخو لپاره له ربړولو او حسبولو څخه کار اخلي او بې شمېره جرمونه کوي. دا حوثي ملیشې دي چې ایران یې د خپلې پراختیا غوښتونکي اجنډا له طریقې ملاتړ کوي. همدارنګه په یمن کې د تیلو کموالی بشري ناورین زیات کړی ده. خلک او چلوونکي د څو ورځو لپاره د تیلو د ټانکونو په کتارونو کې انتظار وي. زه له پرون څخه د ماښام له لمانځه په دې خوا دلته یم. له پرون راهیسې د تیلو د ټانک په قطار کې ولاړ یو. تیل نشته، هیڅ نشته. سخته محاصره ده چې زمونږ او د هیواد مخې نیولې ده. په هغه سیمو کې چې د حوثیانو په کنټرول کې دي، د یمن د حکومت د سختو محدودیتونو له امله د تیلو واردات له خنډ او ځنډ سره مخامخ دي. د حوثیانو د تیلو وزیر وایي چې دوی د تیلو د ځینو کښتو پر خوشې کولو بحث کړی ده. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن. د هانګ کانګ اوسیدونکو نن د دوشنبه په ورځ د ښار په مرکزی ساحو کې سرکونه او لارې پاک کړي. په دې ښار کې د تیری وی ونې رئیس د پولیسو او حکومت ضد مظاهره کوونکو ترمنځ سخت تشدد او نښتي وشوي. د مظاهرو د مخنیوي پولیسو څو ځلی د اطفایي د موټرو په اعتراض کوونکو اوخ کې بهونکې غاز وکارو او په مقابل کې مظاهره کوونکو په پولیسو د هر ممکنه وسیلې په استعمال کوشش کاوه چې حکومتي ودانۍ تخریب کړي. د چین د کمونیست رژیم د بنسټ ایښودلو د ویایي میکالیزه په درشل کې جمهور رئیس شی جین پینګ نن د دوشنبه په ورځ د بیجینګ په مرکزی ساحه کې د انقلاب د قربانیانو په قبرونو د ګلانو ګډه کې خوده. دا مراسم یو دود دی چې هر کال د ملي ورځ د لمانځنو مخکې ترسره کوي. د سې شنبه په ورځ به په یو لوی جشن او رسم گذشت کې نوي وسایل چې لري ویشتونکي بالستیک توغندي چې کېدای شي د اټومي بم د انتقال قابلیت ولري هم پکې شامل وسی. د چین دولتي مطبوعات وایي ډرونونه جنگي جټالو تکي او ټانکونه به هم وخودل شي. او په امریکا کې د ژمي سړه هوا تر وخت مخکې را لوته ده. یو ونه مخکې اوړی پای ته ورسېدو او پرون د منی په اوومه ورځ په شمال غربي څنډو کې د ژمي تند بادونه او طوفانونه شروع شو. د منټانا په ځینو سیمو کې د نوي سانتي مترو زیاته واوره ورېدله. د کالیفورنیا، اوریګن، واشنگټن، ایداهو، نیوادا او یوټا په کلو او ښارونو هم واوره شوې ده. د هوا د وضعیت معلومولو ملي ادارې خبر ورکړی ده چې ډیره درنه واوره او زورور بادونه راتلونکي دي چې ونې به چپه کړي، د برېښنا لینونه به قطع کړي او د سفر کولو ټولې لارې به بندې کړي. دا طوفان به کیدای شي هم په یادو ځینو سیمو کې همدا نن دوشنبه پیل شي. وړیا دی، ډاونلوډ یې کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه، زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل ومنئ. وی او ای افغان او وی او ای افغانستان. او ډیره مننه چې تر اوسه موږ سره وای د آشنا ټلویزیون خبرونه پای ته رسو. خو تاسو کولی شئ د افغانستان د رای او د شمیرنې د نړیوالو نظرونو او د افغانستان د سیاسي وضعیت په اړه تازه معلومات او تبصرې د امریکا غږ آشنا رادیو نه واورئ چې همدا شیبه د افغانستان لپاره خبرونه پیلې. تر بیا په خپله سپارو.